اپنی بلوچ بہنوں کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ زموږ بلوچ خويندو ته پیغام دی چې تاسو سره ولاړ یو. دا بلوچ خزی د خپل حقونو خبره کوي او دوی ته دا حق د پاکستان دستور ورکړی دی. ریاست دا بلوچان په غیر قانوني توګه لا درکه کوي او بیا د هغوی خويندې میندې په کلونو د هغوی د واپسۍ انتظار کوي. بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ دا ډیر د افسوس خبره ده چې پرون په کم ډول بلوچ زنانو لپاره د اسلام آباد لارې وتړلې سوې او ظلم ورباندې وسو. نو زما دا خیال دی چې ژمرش په ایوانونو کې ناست خلک د تش لاسا شو زخه وبېرېدل. کم سلوک چې دی بلوچانو سره ریاست کړي نو د بلوچستان عوامو ته دا تاثر ملاوي دی شي چې دا ملک د هغوی نه دی او دا یو ډیر خطرناک پیغام دی. دا پیغام د پاکستان د ماتولو په څیر دی. میں یہاں پر آج اس لیے آئی ہوں کیونکہ میں زنن دی مظاہری لا ذکر آغلیم چې د پاکستان حکومت نا پختنا اوکم چې آیا پدی هیواد کی آئین او قانون شتا او کنه. د یو لا درکا تن د خور او مور سره د حکومت دا چلن زکه کیږي چې د هغوی اوازونه غلی کړی شي.